یو نظم چې زما د شعرونو مینوال نجلۍ په مسنجر کې د سلام راغلی خو ما کوم وخت ځواب درکړی نه دی زما د نوي غزل تږي وی خو ما په وخت ځواب درکړی نه دی اوهو غږیز پیغام دې هم راغلی له ستړي ژوند دې شکایت کړی دی په مړاوي غږ دې ټپه کړي پکې څومره په خوند دې شکایت کړی دی ملامتیا منم خو څه وکړمه په موږ ورځ په تاسو شپه وي ګرانې ځان مې هېر کړی وي بېهوده ومه رایاده ستا د خولې ټپه وي ګرانې زه دې د لیک لپاره وخت نه لرم زما په زړه کې نوشته سندرې لا د یادونه مهربان دي په ما لا مې په مات ذهن کې شته سندرې د خپل ارمان د قبر سر ته ناستې منم چې سختې ورځې شپې تېروي زما یو بیت دې پر فیسبوک لیکلی په ځان رقم کیسې تېروي زما د شعرونو تږې جار دې شمه په شعر مینې کلیوال نجلۍ ته د سندرو ذوق هم داسې پاله خلک دې وایي بابلال نجلۍ زما د شعرونو تږې جار دې شمه په شعر مینې کلیوال نجلۍ ته د سندرو ذوق هم داسې پاله خلک دې وایي بابلال نجلۍ زه اوس په داسې ملک کې ژوند تېروم دلته سندره هېڅوک نه پېژني دلته په سکس د مینې نوم ایښی دی د ژوند خبره هېڅوک نه پېژني دلته نیمه لوڅې لغړې نجونه د زړونو ځواک ته بیخي غوږ نه نیسي بې حیا چیغو کڼې کړي پېغلې د آرام غږ ته بیخي غوږ نه نیسي د بدذوقۍ په وروستی حد ولاړ یم اوس دې د ذوق سندرې نشم لیکای دا ستا د زلفو خوشبو نه لګېږي زه هم په شوق سندرې نشم لیکای او زما په مرۍ باندې غرې و پښه ایښې ده زما سندرې ته لیوال نجلۍ که دې له وسه کېږي ومې بخه زما د شعرونو مینوال نجلۍ